د کہانی شروعات کیږي د بین او شان نه چې په یو جهاز کې روسیې ته روان وو. ناڅاپه د دوی د جهاز لایټونه بند شول، خو بیا بیرته هر څه سم شول. د یو خوندي جومات ته ورسېدل. دلته دوی د خپل پروګرام لپاره پانګوالو سره د خبرو کولو لپاره راغلل. د دوی اپلیکیشنونه په هر ایریا کې د پروګرامونو او پرټیو په موندلو کې مدد کوي. کله چې دوی د پانګوالو سره لیدو ته روان وو، دوی ولیدل چې دوه امریکایي انجونې د دوی پروګرام کاروي. د پانګوالو دفتر ته ورسېدل، خو د دې ملګري سکیلر لا د مخه د پانګوالو سره خبرې کولې. هغه د بین او شان پروګرام غلا کړو، خپل نوم ته یې واړوه او خرڅ یې کړ. وروسته بیا بین او شان په کلب کې شراب وڅښل. وروسته بیا شان یو ښکلې نجلۍ ولیده چې هغه له سکیلر سره وه. په هغه کلب کې بیا دوی هغه نجونې ولیدې چې لږ مخکې د دوی پروګرام کاروه. په موقع سره دوی د هغې لیدو ته لاړل. د هغې نومونه اني انټلي وو. په دې دوران کې د کلب څراغونه اتومات بند شو. خلک سړکونو ته راووتل او په اسمان کې ژیړ لوګي ولیدل. هغه لوګي ډېر زر په زیړو توپونو بدل شول او د ځمکې په لوري حرکت وکړ. یو توپ د شان ډلې ته نږدې شو. ټول ویرېدل او شاته شول. دا رڼا اوس ډېره کمه ښکارېده. یو پولیس هغه توپ خپل لرګي سره لمس او هغه پولیس ډېر په بېرحمۍ ووژل. شاوخوا ګډوډي شوه او ډېر ژر ډېرو رڼا توپونو په سلګونو کسان ووژل. د شان ډلې او ډېرو نورو کسانو د کلب خواته منډه کړه، خو هغې رڼا ټولې کړکۍ ماتې کړې. په حقیقت کې دا رڼا نه وه، یو عجیبه مخلوقات وو چې انسانان یې وژل او هر څه خړ ښکارېدل. ډېر ژر هغه رڼا دننه کلب ته راغله او د انسانانو په وژلو یې شروع کړه. خو ناڅاپه یو چا شرابو ته ور واچوه او ورخوشې یې کړه. دې سره هغه مخلوقات لږ شاته لاړل. ډېر ژر سکایلر هم کلب ته راننوته. بیا د شان ډله د پټېدو په حال کې شاپ ته راننوتل. بهر هغه رڼا په بېرحمۍ سره خلک وژل. په دې دوران کې ناڅاپه د باندې یو چا دروازه وټکوله. د نټلي په نوم نجلۍ ویل چې دا سکایلر دی. هغې سکایلر ته دروازه خلاصه کړه او هغه ته یې د ننوتلو اجازه ورکړه. دلته ډېر خواړه وو ځکه دوی کومه ستونزه نه درلوده. اوس 5 ورځې تېرې شوې وې چې دوی دلته پټ وو. خواړه هم پای ته رسېدو ته نږدې وو. له تېرو 22 ساعتونو نه د بهر نه هیڅ اواز نه ورغلی. له همدې وجې دوی ټولو پرېکړه وکړه چې بهر لاړ شي او د امریکا سفارت ته ورسېږي. د باندې دوی ولیدل چې چوپتیا ده او موټرونه هر ځای ولاړ دي. دوی یوازې په سړکونو تګ پیل کړ. دې ناڅاپه یو غږ واورېده. هغه یوه روسي انا وه، خو د دې 5 نه د هغې په ژبه هېڅوک هم نه پوهېده. خو بالاخره دوی په پښو باندې پل ته ورسېدل چې د هغې په اوږدو کې د امریکا سفارت و. خو دا پل مات شوی و. اوس دوی د سیند نه د پورې کېدو لپاره د لارې په لټه کې شوه. خو ناڅاپه دوی د سور چوک په منځ کې د پولیسو موټر ولیده. ګرانو کتونکو، دا وه د دې کهانۍ لومړۍ برخه. که تاسو دوهمه برخه غواړئ، د دوهمې برخې لپاره کمنټ وکړئ.